ستړي مشه وخت مو په خیر. نن دوشنبه ده، کب یهود شپږویشتمه نیټه ده. دا شمشاد دی او تاسو د وو بجو نیم ساعته خبري ټولګه ګورئ. په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټکی. روغتیا وزارت د درملنې په لټه کې دی. د هرات له روغتون څخه په کرونا اخته او مشکوک ناروغان تښتېدلي. هره ورځ نوې لارښوونې. ارګ دا ځل د کرونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره ځینې ځایونه تړي. د لارو تړل کېدو سره اندېښنې. بازارونو کې د لومړنیو اړتیاو وړ توکو بیې لوړې شوي، خو پولیس هم لاس په کار شوي. او یوې بریالۍ ازموینې ته په تمه دي. د امریکا یو روغتیایي بنسټ د کرونا ضد واکسین جوړ کړی دی. خرا خلاص تاو اوس هم پوره خبرونه. هرات کې په کرونا یو وخته او اته دیرش تنه شکمن کسان له روغتون تښتېدلي دي. د هرات د عوزوي روغتون مشر ډاکټر ناصر حبیب له شمشاد سره خبرو کې ویل چې دا کسان شاوخوا څلور بجې له روغتون تښتېدلي دي. حبیب وایي له روغتون د تښتېدلو کسانو په ډله کې دوه ښځې او شپږ دیرش نارینه وو چې یو تن هغه ناروغ هم پکې شامل دی چې د معایناتو نتایج یې مثبت و. روغتون کې د مشکوکو له ډلې ولس تنه په خپله خوښه پاتې شوي دي. حبیب ویل چې په دغه ډله کې یو شمېر سرزوري و چې د روغتون کړکۍ ماتې کړې او تښتېدلي دي. په هیواد کې د کرونا له 2 مشکوکو پیښو څخه یویش مثبت او ځینې تر پلټنې لاندې دي. د عامې روغتیا وزارت وزیر وایي روان شرایط خورا حساس دي او اندېښنه یې ښودلې چې فردي غفلت ملي ناورین رامنځته کولی شي. فیروز وایي د کرونا پر وړاندې مبارزه یوازې د روغتیا مسؤلیت نه دی او ټول ادارې او افراد د مسؤلیت پر ځای کړي. د کرونا وایرس چې له چین خپور شوی تر دې دمه یې په ټوله نړۍ کې له 103,000 زیات کسان نیولي او 6,640 مړه کړي دي. تازه بیا په افغانستان کې په دغه ناروغۍ د اخته کسانو شمېر 21 ته رسیدلی دی. تا اکنون نمونه 264 واقعی مشکوک به لابراتوار مرکزی ما رسیده است که از این میان 242 واقع منفی، 21 واقع مثبت و 1 واقع تحت بررسی است. از میان 21 واقع 12 واقع در هرات، 3 واقع در ولایت سمنگان، 2 واقع در ولایت لوگر، 1 واقع در ولایت بادغیس، 1 واقع در ولایت بلخ، 1 واقع در ولایت کاپیسا و 1 واقع هم در ولایت دایکندی. عامې روغتیا وزارت د کرونا مخنیوي لپاره کابل، ننګرهار، کندهار، نیمروز او فراه کې روغتونونه پرانیستي او هرات چې د دې ګواښ په لومړي کرښه کې دی تر ټولو ډیر پام ورته کیږي. تا اکنون بیش از 8.5 میلیون پول نقد ارسال شده، حدود 12 میلیون ادویه و ملزمه طبی برشان ارسال شده، فرستاده شده. با ارزش 5 میلیون افغانی تجهیزات ملزمه طبی از طریق 5 پروژه وزارت صحت عامه برشان انتقال شده. ضمناً در لستی که در تدارکات ملی در حال خریداری می باشد، سهم هرات تقریبا معادل نصف افغانستان می باشد. 96 تن کارمند جدید برای تقویت با مبارزه با ویروس کووید 19 در هرات استخدام نمودیم. روغتیا وزارت ډاډ ورکوي چې ډاکټران مجهز او کافی معلومات لري او د خلکو د ژوند ژغورنې په برخه کې به هیڅ غفلت ونه کړي. پیامهای ساده ما را به دیگران برسانید و طبق آن عمل نمایید تا مردم خیش را از این فاجعه نجات دهیم، ورنه با سالنگاری منتظر یک فاجعه انسانی باشید. در آن مرحله نه ملامت کردن و نه هم فرار از مسئولیت دردی را دوا خواهد کرد. در آخیر قهر خدا بر ما باشد اگر لحظه در حفظ سلامت صحت مردم خیش تعلل بورزیم. د عامې روغتیا وزیر فیروزالدین فیروز وایي 1.5 کیټونه چې ناروغان پرې تشخیصیږي لري او د چین و اماراتو څخه یې د 1.5 نورو ژمنه هم ترلاسه کړې ده.
د کرونا ناروغي د خپرېدو پر وړاندې مبارزه د حکومت لومړی درجه لومړیتوب دی. د کرونا ویروس له خپرېدا او مخنیوي لپاره د عامه اړیکو د دولتي کمیټې رئیس وید عمر چې یوې خبري کنفرانس ته خبرې کولې ویل، د ودونو سالونونه د خپلې برنامې لغوه او ټول هغه مناسباتي مراسم چې پکې خلک راټولیږي مخنیوی دې وشي. د وید عمر په خبره ټولو دولتي ادارو ته چې د ګڼه ګوڼه پکې رامنځته کیږي د بدیلو لارو موندلو باندې دې فکر وکړي. د ولسمشرۍ ماڼۍ د عامه او ستراتیژیکو اړیکو ادارې رئیس او د کرونا وایرس له خپرېدا څخه د وقایې او مخنیوي لپاره د عامه اړیکو د دولتي کمیټې مشر وحید عمر په خپل لومړني کانفرانس کې وویل، د حکومت قطعي پریکړه دا ده چې د ټولو هغو مناسبتي مراسمو مخنیوی دې وشي چې پکې خلک راټولیږي. از تمام مراسم مناسبتی که در او امکان تجمع یک تعداد کلان افراد وجود داره قطعا باید جلوگیری شود. خواهش ما از وزارت محترم داخله و از شاروالی کابل ای است که با تمام مسئولین سالونهای عروسی واضح هدایت داده شود که تمام برنامه های خود را ملغا بکنند. این تصمیم قطعی است، هیچ شک و شبه در این مورد وجود ندارد. این تصمیم در مورد حوض‌های آب‌بازی و حمام‌های عمومی و در مجموع حمام‌ها هم وجود داره. عمر وای د عامه روغتیا وزارت او شروالۍ ته لارښوونه شوی چې د سلمانۍ او قصابۍ کارکوونکو او ترکاری او ډوډۍ پلورونکو ته د صحي او وقایوي پوهاوی ورکړل شي. هغه اداره چې پکې ګڼه ګوڼه رامنځته کیږي د خپلو چارو مختبیولو لپاره د بدیلې لارې ولټوي. بانکونه او صرافۍ دې تر خپله وسه هڅه وکړي چې د پیسو د ویش مخکې د هغې له پاکوالي څخه ځان ډاډه کړي. له دې سره د حج او اوقافو وزارت بیا د حمل تر دیرشمې د مدرسو او درسي مرکزونو د تړل کېدا خبر ورکړی. از تصمیم وزارت محترم حج او اوقاف استقبال میکنیم که امروز اعلان کردند که مدارس دینی و علاقات تدریسی در سراسر افغانستان تا 30 عمل مسدود هستند، فعالیت نمی کنند. از اعلامی اتاقای محترم تجارت استقبال می کنیم که در قسمت به مردم اطمینان دادند که با استفاده از بندر ترکمنستان که در اونجا حال کار تجاری به گونه نرمال به پیش میره مواد غذایی انشالله اکمال می شود. هم حال بیا د اداري اصلاحات او ملکی خدمتونو اداري کمیسیون خبر پاڼ خبره کړي، ټول هغه دولتي کارکونکو چې عمرونه لوړ دي، امیدوار مېرمنې دي او یا هغه چې تازه له خارج راګرځیدلی تر دوه اونۍ رخصت دي. مدني فعالان نیوکه لري چې روغتیا وزارت د کرونا ویروس په مخنیوي کې جدي نه ښکاري او خلک وقایوي خدماتو ته لاسرسی نه لري. کابل ښار کې مدني فعالانو د کرونا ویروس د عامه پوهاوي او د مخنیوي په موخه کرونا له چا سره ټوکې نه کوي او هیله د ځان وساتئ تر نامه لاندې کمپاین پیل کړه او په خلکو یې ماسکونه او دستکشې وویشلې. مدني فعالان له ښاریانو غواړي چې وقایوي لارښوونې دې په ځان عملي کړي. په دې لنډو څو ورځو کې په کابل ښار کې کرونا ویروس د خلکو لپاره جدي اندېښنې راپیدا کړي او اوس خلک د دغه ویروس له ویرې وقایې ته پاملرنه کوي. مدني فعالان د سرکونو پر سر ولاړ دي او په ښاریانو ماسکونه او دستکشې ویشي چې د کرونا ویروس مخنیوی وشي. اوس په ښار کې کرونا ویروس جدي نیول کېږي او خلک له تیرو څو ورځو په پرتله زیات مسکونه اچوي. مدني فعالان وایي ښاریان اوس هم عامه پوهاوی نه لري او دغه ویروس ډیر کم خلک جدي نیسي. کمپاین تحت نام این که ویروس کرونا با کسی شوخی ندارد آغاز کردیم. کمپاین ما شکلی بود که ما 1000 ماسک، دستکش و آگاهی نامه را که آگاهی نامه ما 18 مورد در ذکر شده که بتانیم چی گونه با ویروس کرونا مبارزه کنیم با اساس کمپاین خود آغاز کردیم. ما میتانیم ساده بگیم که استفاده از ماسک و استفاده از دستکش، مواد ضد عفونی بعد از دسپرسی و روبوسی با افراد مختلف و مخاطب ما، این یکی از موضوعات اولیه ماست که باید از این وایرس پیشواگیری شود. مدنی فعالان وی روغتیا وزارت کرونا ویروس په مخنیوي کې جدي نخ کاری او زیاتره خلک د بیوزلۍ له امله و قایوي خدماتو ته لاسرسی نه لري. اندشمن به ای هستیم که این ویروس در حال بسیار پیشرفت است، یک به یک در حال گسترش است و اندیشه ما این اندیشمندی ما اینمی است که وزارت صحت عامه باید به خاطر جلوگیری از این ویروس در صدد از این باشه که واکسینش پیدا بکنه و تداوی از این را زیاد بکنه و امکانات از این را در شفاخانه ها و اماکن صحی بیشتر بسازه تا که از این ویروس جلوگیری شود. از وزارت صحت عامه خواهش مندیم که این کسایی که
وقت امی در روزای روزاد مشکوک ادارات که مثبت تشخیص شده اینمی کل شاید کسایی هستن که از ایران آمده. ما از وزارت صحت عامه خواهش ما اینمی است کسایی که از ایران میل لطفاً اونا را درست چک کنه و اونا را اگر به مرض کرونا مبتلا می باشه اونا را لطفاً قرنطین کنه. د نورو هیوادونو په څیر هم په افغانستان کې په کورونا ویروس د اخته کسانو شمیر مخ په لوړې دودی نیوکه دا ده چې له ایران څخه د افغان کډوالو سم نظارت او تشخیص نه کیږي او هم د لامل شو چې په کورونا اخته ناروغانو شمیر کې زیاتوالی راغلی. د هرات ولایت د حج اوقاف ریاست وایي که د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره اړتیا شي چې جوماتونو کې د جمعې لمونځونه وځنډي دوی تیار دي چې لارښوونه وکړي. هرات کې په دې تړاو لسګونه دیني عالمان راټول شوي او تر څو تصمیم ونیسي چې څنګه د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره خلک قانع کړي. هلته اندېښنه شته چې د کرونا مخنیوي لپاره اړین تدابیر ونه نیول شي نو دغه ناروغي به د هیواد ټولو سیمو ته خوره شي. په هرات کې د کرونا ویروس دولس پیښې مثبتې دي او تر شپېته ډېر شکمن کسان قرنطین دي. ما تا حال 11 واقعه مثبت داریم در ولایت هرات. ما به طور اوسط روزانه 5 تا 10 واقعه جدید بستر میشن به این لوحه. ټول هغه کسان له ایران راستانه شوي چې کرونا نیولی دي. دلته د هرات حج اوقاف ریاست دیني علما رابللي چې د کرونا مخنیوي په تړاو سلا مشورې ورسره وکړي. په دې وروستیو کې اندېښنې دا وي چې ګڼې په عبادت ځایونو کې به د خلکو ګډه او نږدې ناست هم د کرونا خپرېدو لامل شي. د حج او اوقاف رئیس وایي که چیرې همدا لامل شي نو دوی به تر یو څه وخته جوماتونه او نور عبادت ځایونه وتړي. رفتن و انتقال نماز در خانه ها را به مصلحت بدانند این اجتماع آماده اند برای که مردم رهنمایی بکنند و ارشاد بکنند که به خاطر حفظ جان خود و سلامت جسم خود نمازهای خود را تا امر ثانی در خانه های خود ادا بکنند. هغه ټینګار کوي چې اوس مهال هرات کې د قرآن کریم ختمونه د فاتحو مراسم او جماعتونو کې د خلکو راټولېدل منع شوي دي. دیني عالمان ټینګار کوي چې خلک باید له خپلو کورونو ونه وځي او د ډاکترانو لارښوونې په جدي توګه مراعت کړي. امام ممالک کفر اسلام را در بر گرفته ای کفر و اسلام را نمی شناسه. عزیزان ما باید که توصی صحت عامه اطباء و علمای کرام را جدی گرفته و به او عمل کنند. د هرات ولایت اوسیدونکو پر حکومت نیوکه کوي چې هرات کې د کرونا مخنیوي لپاره همره چې اړتیا ده همره کار نه دی کړی. توجه کاربردی نسبت به هرات صورت نگرفته، با کمبود منابع سر دوچار هستیم، معاینات درست صورت نمیگیره و دغدغه‌های مردم از بی‌توجهی دولت مرکزی با گذشت هر روز زیاد میشه. هرات چې لگاوندی هیواد ایران سره ګډه پوله لري، هر ورځ ورته زرګونه افغانان هیواد ته راستنیږي چې دې چارې هم خلک اندېښمن کړي چې یو شمېر یې په کرونا ویروس اخته دي. شرف الدین کاکړ، شمشاد رادیو تلویزیون، هرات. په کندهار کې د کرونا ناروغۍ د درملنې په موخه سل بستریز روغتون پرانیستل شو. کندهار کې که څه هم تر اوسه د دې ناروغۍ کومه مثبته پیښه نه ده ثبت شوې خو چارواکي د احتمالي پیښو په وړاندې د پوره چمتووالي خبر ورکوي. د دغه ولایت د عامې روغتیا مسؤولین د یادې ناروغۍ پر وړاندې د امکاناتو له کمښت اندېښنه لري. کرونا ویروس چې دا مهال د نړۍ په ګڼو هیوادونو کې په چټکۍ سره د خپرېدو په حال کې دی، په افغانستان کې هم د یادې ناروغۍ یویشت مثبتې پیښې ثبت شوي دي. کندهار کې که څه هم تر اوسه د یادې ناروغۍ کومه مثبته پیښه نه ده ثبت شوې خو چارواکي یې د مخنیوي لپاره د چمتووالي خبر ورکوي. د عامې روغتیا وزارت مسؤولین وایي تازه یې په دغه ولایت کې سل بستریز مرکز ځانګړی کړی دی. امکانات فوقالعاده موجود است و هیچ نوع نگرانی از نظر مالی و از نظر امکانات تا فعلا ما مشکل جدی نداریم. ما تقریبا تا امروزی که صحبت میکنیم تقریبا 700 بستر در سطح کشور آمادگی داریم که 921 بستر ازی به اصطلاح توسط کسایی که مثبت شدن اونا ریزرو شده و یک نفر که در هرات اولین بارو مثبت بود او مرخص شده و الحمدلله در بین همی کسایی که تا امروز مثبت است هیچ کدام از این وضعیتش خراب شده به طرف آی سی یو حتی انتقال نکرده. اینا بسیار حالت خفیف است، مثل عادی مریضا تداوی میشه و همه امکانات موجود است. ایران هیواد چی ده کرونا ناروغی پگن و شارونو که ده خبریدو به حال که ده حکومت یه میشت افغان کدوال ارکری چه افغانستان ترستنسی. د کندهار د امیر اختیاریس همدې ستونزې ته په اشاره سره وایي له ګاونډیو هیوادونو سره پرانیستو پولو د یاد ویروس د خپرېدو ګواښ زیات کړی دی. هغې له اړوندو ارګانونو غوښتنه کوي چې له ګاونډیو هیوادونو سره
د تګ را تګ لپاره دي ځانګړي میکانیزمونه رامنځته کړي. کندهار تر یو لوړ تهدید لاندې دی، د یوې خوا څخه هغه سرحدونه دي چې تر کنټرول لاندې نه دي او د همسایه ممالکو څخه ډېر په جوپو جوپو خلک راوړي غیر قانوني، چې دا زموږ لپاره یو غټ سرخوږی دي. همدارنګه هغه ناروغان چې د ایران راوړي، نیمروز، فراه، هرات، هغوی ناروغان هم پر همدغه سیر باندې ځي شمالي ولایاتو ته. په یاد سلبستریز روغتون کې بوخت روغتیا پالان هم د پوره چمتووالي تر څنګ له خلکو غواړي چې د یاد ویروس د خپرېدو پر وړاندې دي له لازمو وقایوي تدابیرو څخه کار واخلي. دا چې اوس موږ دلته یو، د دې معنا دا ده چې موږ خپل ژوند په خطر کې اچولی دی، او د انسان لپاره تر ټولو مهم ژوند دی. موږ خپل ژوند په خطر کې اچولی دی، او د ژوند په داو لګولو سره یا خپل قرباني کولو سره موږ دلته د خلکو خدمت کوو. یعنی حفظ الصحه مراد وکړي، هغه کوم شیان چې دلته کې دغه دپاره وقایي تدابیر دي، هغه موږ مریضانو ته توصیه کوو چې باید تاسو دغه دغه شی وخورئ، دغه دغه شین نه داسې غټو غونډو اجتماعانو نه تاسو باید ځان وساتئ. د کرونا ویروس درې میاشتې مخکې د لومړي ځل لپاره په چین کې خپور شو، او اوس د نړۍ یو سلو شلو هیوادونو ته خپور سویلي. د روغتیا نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې تر اوسه له دې ناروغۍ په ټوله نړۍ کې نږدې 6000 کسان مړه سوي، او 1600 نور کسان پرې اخته سوي چې ډیری یې بیرته روغ سوي دي. راسمل زمان، شمشاد رادیو تلویزیون، کندهار. طالبانو سره د سولې له هوکړې وروسته د جګړې د دوام لپاره ګاونډیان په نورو نیابتي ډلو کار کوي. د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل وایي تر څو چې په کور دننه سیاسیون سره یو نشي په مسلس چوکاټ کې د سولې خبرو ته ورتګ کې به بری د طالبان وي. هغه په خلیلزاد نیوکه وکړه چې د سولې برخه کې بیلابیلو ډلو ته غلط پیغامونه لیږدي. د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د سولې خبرو په درشل کې اندېښنې دي چې د سیاسیونو، حکومت او ځینو احزابو جلا ورتګ کې به د خبرو په میز طالبان بریالي وي. د ملي امنیت پخواني رئیس رحمت الله نبیل پرته له دې چې د چا نوم واخلي، ځینې سیاسیونو وننګول چې پاکستان او طالبانو سره یې جوړجاړی کړی چې په دوی باندې به غرض نه لري. ما در چونین یک مثلث شکسته پاشان اگر وارد بحث مذاکرات میشیم، این خطر داره. ما سیاسیون افغانستان تقاضا میکنیم که تا وقت به مذاکرات صلح نرن تا اینجا ما با یک اجماع نرسیم. اگر ما به شکل مثلث وارد مذاکرات میشیم، باخت حتمی از ماست. هم جنگ را میبازیم، هم صلح را در صورت میبازیم. له دې سره بله جدي اندېښنه طالبانو سره د سولې د هوکړې وروسته د نورو نیابتي ډلو فعالېدل دي چې د افغانستان ګاونډیانو پرې کار پیل کړی دی، او آن په شمال او ځینو نورو ولایتونو کې وسلې هم ویشل شوي دي. ما تشویش میز کې هم داعش فعال خواهد شد، هم ما بین خود ارزشهای خود، قانون اساسی خود، بیرق خود، جمهوریت خود تقسیم خواهد کردیم، و اگر وضاحت های داده نشه به ارتباط به بعضی مسائل تشویشی است که بعض گروپ های نیابتی دیگه هم وارد جنگ شوند از کشورهای همسایه، به دفاع از این گروپ، به دفاع از این قوم، به دفاع از او قوم. د نبیل بل اندېښنه بیرونی لاسوهنی دي چې کار روان دی افغانستان په څو برخو ویشل شي. خلیلزاد چې د افغان سولې لپاره طالبانو سره تفاهم ته رسېدلی، اوس کابل کې تم دی. ښاغلی نبیل پرې نیوکه لري چې سیاسیونو ته جلا جلا ناسم پیغامونه ویشي او هر لوری په شاډه بوي. نه خلیلزاد صاحب دی بس تا بالت ثابت ساخته، چون حرکات مشکوکه که بعد از قطر صورت گرفت، آنچه که با وضعیت فعلی ما روبروستیم، ما مردم افغانستان شک دارم، من شخصا من حیث یک شهروند شک دارم، چون وقتی که داخل افغانستان میان پیام های مختلف میتن برای سیاسیون، برای جناهای مختلف پیام میتن، یکی را میگن تحلیف کنین، یکی را میگن استاد شوین، یکی را میگن حکومت موقت میاد شما در ازش میاین، دیگر را میگه که خب اصلا بحث حکومت موقت مطرح نیست. له وسنی وضعیت څخه د وتو لپاره د نبیل تر حد مصالحې عالی شورا جوړېدل دي چې ټولې خواوې په یو واحد دریز راټول شي، خو په راز د حکومت کې باید څیرې نوي وسی. د کرونا ویروس د مخنیوي په خاطر پاکستان د تورخم دروازه د هر راستګ راتګ په وړاندې د 14 ورځو لپاره وتړله.
له دې سره اندېښنې دي که دغه دروازه د ترانزیت په وړاندې خلاصه نه شي ښایي د خوراکي توکو بیې لوړې شي. د ننګرهار ولایتي چارواکو بیا د توکو قیمتونو د لوړېدو د مخنیوي ډاډ ورکړی. ځایي کاروباریان وایي هر ورځ به زرګونه مسافر او نږدې 900 لویو لاریو له همدې لارې تګ راتګ کاو. کاروباریان غوښتنه کوي چې دواړه هیوادونه باید ترانزیت ته اجازه ورکړي. هر شي کې ګرانواله راغلی، اوړه ګران شوي، وړي ګران شوي دي، سبزي ګرانه شوې ده، هر شي ګران شوی دی. او دې سره نور دې باوجود د مریضانو د بازارونو د داسې نورو ډېرو مشکلاتو سره خوراکي توکي د ګیټ د اوازې دو د اواز دغه مخکې چې بندیږي دینه څو ورځې مخکې دغه ډېر زیات اوچت روان دي. د ننګرهار چارواکي ډاډ ورکوي چې د توکو د بیو د کنټرول لپاره چمتووالی لري او اجازه نه ورکوي چې بیې لوړې شي. ټول ادارو کې د لاس پنځلس مسکلتونه برابر شوي دي. ماسکونه او دشکشې هم عملا توضیح کیږي او خلکو غوښتل شوي هم پوهوي کې هم زموږ ټول مسؤولین عملا کار کوي. موږ هڅه کوو چې د دغه لارې د تړل کېدو له امله توکي هم کنټرول کړو تر څو نرخونه په عادي ډول وساتل شي او په دې برخه کې سوداګرو سره هم خبرې اترې شوي دي او ډاډ ورکړل شوی. د پاکستان حکومت د کرونا وایرس د مخنیوي په موخه د دوه اونیو لپاره له افغانستان او ایران سره خپلې دروازې وتړلې. د پاکستان حکومت وایي وضعیت ته په کتو سره به د لارو د بیا پرانیستلو په تړاو پریکړه کوي. شکیل احمد سید، شمشاد رادیو تلویزیون، تورخم. دا هم یو اقتصادي خبر. پاکستان خپل ټولې لارې له افغانستان سره د تګ راتګ او ترانزیت په مخ وتړلې، خو ترکمنستان سره بیا سوداګري عادي حالت ته راګرځېدلې. د پانګونې او سوداګرۍ خونه وایي د لومړنیو خوراکي توکو واردات ډیری چې د توکو د بیو د لوړېدو مخه ونیول شي. که څه هم له پاکستان پرته د هیواد ټولې پولې پرانیستې دي او سوداګرۍ په نورماله توګه دوام لري، خو کابل کې له تېرو څو ورځو راهیسې د توکو بیې لوړېده خلک اندېښمن کړي. د کرونا وایروس د خپراوي مخنیوي په موخه پاکستان د موقت وخت لپاره افغانستان سره خپلې لارې د هر ډول تګ راتګ پر مخ وتړلې. بلخوا ترکمنستان سره بیا له څو ورځني ځنډ وروسته پوله پرانستل شوې او سوداګري عادي حالت ته راګرځېدلې. خصوصي سکتور هڅه کوي د لومړنیو خوراکي توکو واردات ډیر کړي چې د توکو د بیو د لوړېدو مخه ونیول شي. قیمتونه به پر خپل حال باقي کیږي. د افغانستان ټول تجاران ټول ذخایر موجود دي او د افغانستان تقریبا ټول بندرونه ترکمنستان بندر خلاص دي په نورمال ډول. یو څو ورځې و چې لږ موټر ښکته ولې اوس بندر په مکمل ډول خلاص دي، هیڅ مشکل نشته په هغه بندر کې. د سوداګرۍ وزارت وایي له پاکستان پرته نور ټول بندرونو څخه د خوراکي توکو واګونونه په نورماله توګه تګ راتګ کوي. فعلا بندر تورخم را ما در جریان هستیم که بسته شده و مکتوب رسمی هست بنادر دیگه ما در دسترس ما نیست که هایا بسته شده یا خیر. خود کابل بازارونو که بیال تیرو سو ورزو راهیسی خلق د خوراکی توکو د بایو د لبری دو لبیری لمرنی توکی د ذخیره کولو په مخه پیری. لمرنیو توکو ته د تقاضا لبری دا بایو بندی اغیز کرده او یو شمیر خلقی اندیکمن کردی دی. نرخونه خو جګ شوی دی، د په خاطر لارې بندې دي. د غنون سبا ورځو کې اوازه وشوه تورخم لارې بند شوه، دا لارې بند شوه. نرخونه دا درې ورځې کې جګ لاړل تقریبا وړو مخکې 1400 اوس 1500 روپۍ شوي دي. یار نر خرچ کې 100 روپۍ 50 روپۍ هر چی کې جګ شوی دی. هټیوال د بایو لوړې دو لامل د پاکستان له لوري د لارې بندیدا بولي، خو سوداګری خونه وایي د پاکستان له لوري د لارې بندیدل د توکو بایو باندې اغیز نه لري، ځکه کابل کې کافي لومړني توکي شته چې د خلکو اړتیا پوره کړي. که څه هم ولسمشر روانه اونۍ خو سکتور سره د خوراکي توکو د بیو د کنټرول په تړاو ناسته لري، خو کابل او د افغانستان یو شمېر نور ولایتونو کې خلک د خوراکي او میکروب ضد طبي موادو بیو لوړېدو سخت اندېښمن کړي دي. او د سپورت لانړۍ مو سمولا پام خبرې. د افغانستان کرکټ بورډ وایي د ننګرهار د بیسود لوبغالي ټولې ستونزې حل شوې او ډیر ژر به پرې کار پیل کړي. دا لوبغالي وړاندې دوه ځله افتتاح شوی، خو ځمکه کرکټ بورډ ته نه ورکړې شوې او بودیجه هم ورته نه ځانګړې شوې. کرکټ بورډ وایي سږ کال به له خپلې بودیجې څخه د بیسودو پر لوبغالي کار پیل کړي.
د لوبغالي په زینو چارو کې یو شمیر خندونه د افغانستان کرکټ بورډ ته موجود ول چې خوشبختانه د افغانستان کرکټ بورډ دغه خندونه ډیر ښه مدیریت کړل او لمنځه یوړل. ان شاء الله کومه ستونزه نشته ده. دغه ځمکه د افغانستان کرکټ بورډ په واک کې ورکړل شوه د ښار جوړونې وزارت له لوري چې ان شاء الله ډیر ژر به لومړنۍ چارې د افغانستان کرکټ بورډ پیل کړي. وړاندې په کرکټ بورډ نیوکې کېدي چې د دې لوبغالي د جوړېدو واک نه ورکړل شوی، خو دوی هغه مهال پرانیسته وکړه. افغانستان کرکټ بورډ په ورته وخت کې د کابل زړو مکرویانو سره د لوبغالي لپاره د ځمکې د استملاک لپاره له ولسمشر غوښتنه کړې. بنگلادیش کرکټ بورډ پاکستان ته د ورتګ سیالۍ وزنډولې. لا پاکستان کې نړیوال کرکټ نه دی هم شوی، خو بنگلادیش غوښتل چې د پاکستان په کراچۍ کې ټیسټ او 500 ورځې کرکټ وکړي، خو د کرونا وایرس لکبله دا سفر وزنډید چې د پاکستان په کوربتوب کرکټ ته بد زیری دی. تموا پاکستان او بنگلادیش په راتلونکي میاشت کې دا سیالۍ کړې وه. د کرکټ په ګډون د نړۍ ټولې مهمې سیالۍ د کرونا وایرس لکبله زنډیدلې. د سیمې او نړۍ مهم خبرونه همشته، خو تر لږځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. کرونا ویروس په تیرو 24 ساعتونو کې 129 ایراني وګړي مړه کړي دي. د ایران د عامې روغتیا وزارت چارواکو ویلي چې دغه هیواد کې د کووید 19 یا کرونا ویروس له امله د مړو شوو کسانو شمیره 853 تنو ته لوړه شوې ده. د راپورونو له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې ایران کې 129 کسان مړه شوي او هلته په یاد ویروس د اخته کسانو شمیره بیا 15000 ته لوړه شوې ده. په ورته مهال چین بیا له نړیوالې ټولنې غوښتي چې په ایران لګیدلي بندیزونو رکېدو ته زمینه برابره کړي او هلته د بشري ناورین له رامنځته کېدو مخه ونیسي. د کرونا ویروس واکسین نن په امریکا کې ازمایل کیږي. اسوسییټیډ پریس خبری آژانس د سرچینو له قوله خبر ورکړی چې د امریکا په سیاتل ایالت روغتیایي چارواکي د کرونا ضد واکسین ازمایي. د امریکا روغتیایي چارواکو ویلي چې دغه واکسین به په 15 داوطلبو کسانو وازمایي. امریکایي روغتیایي چارواکو ویلي د کرونا ضد بشپړ واکسین پیدا کول به لږ تر لږه 13 میاشتې وخت ونیسي. د کووید 19 د مخنیوي واکسین په داسې مهال کې ازمایل کیږي چې په ټوله نړۍ کې یاد ویروس له 1,93,000 زیات کسان نیولي، 6,640 مړه کړي او څه کم 80,000 ترې رغېدلي دي. او وروستی خبر دا چې د پاکستان ولسمشر د خپل چینایي سیال لیدو ته ورغلی دی. د پاکستان له ولسمشرۍ ماڼۍ په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې ولسمشر عارف علوي به له خپل چینایي سیال شي جین پینګ او نورو چارواکو سره وګوري. اعلامیه کې پاکستان او چین نږدې سیاسي ملګري یاد شوي او چین ته د علوي د سفر موخه هم د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا ښودل شوې ده. چین ته د پاکستاني ولسمشر له ټاکل کېدو وروسته دا لومړی رسمي سفر دی. علوي دا سفر په داسې مهال کوي چې چین په ووهان ښار کې د کرونا ویروس د مخنیوي په هڅو کې مصروف دي. له ملتیا مو مننه کوم. د وو بجو خبري ټولګه مو همدومره وه.